من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم نن دم د پټه یو لسم یو می تاسیس ته او ټول په مرګرو له مبارک باد ورکوما او ان شاء الله تعالی دا خاص کوم ټول مرګرو ته چیرې اپاسه او د پټه لپاره د خپل تقاظم یو کور دی ځان د لپاره کار کول دی او دا پټی چې مخ پروان دي دا څنګه ټول پکې فائدې را لري.